بحث او شننه او شننه لا مسکولو چارواکو سیاسي او اقتصادي شنونکو سره پر اړینو موضوعاتو خبري اتره د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راست پڑھو او ستونزې حل لري لټو بحث او شننه شنن. بسم الله الرحمن الرحيم د افغانستان د صنعتکارانو ټولنه په hebat کې غیر انتفاعي او آزاد ده فابریکو کې زرګون افغانانو ته د کار زمينه برابره کړي یا د ټولنې د ټولو هیوادوال څخ غوښتنې کې چې د بهرنۍ تولیداتو پر ځای د وطني تولیدات استفادہ کړي دوی د خپل کارونو د لا معیارې کول لپاره دولت سره هم غوښتي او د ټولو پنګوالو څخ غوښتنې کې چې هیوا ته د بی کیفیت توکي کی. سادر نکړې پختنه د چا م هوادوال ولې د وطني تولیداتو پر ځای بهرني تولیدات استفاده کوي د یادي ټولنې فعالیت یا نه لاستره یونی او استونزې څه دي قدرمنو اوریدونکو پر همدغه موضوع باندې بحث کوو د افغانستان د ملي رادیو درنه را اوریدونکو ستړي ماشې وخت مو بخیر زاره فولارهان مو تاسو دم کړه د بحث او شنه خبرونې ته غواګیاست په خبروونه کې را سره د همدغه موضوعه لپاره د افغانستان د صنعتکارانو ټولنې وایاند خغل احسان الله احساس په ستودیو کې را سرهشته دي دی چې ډیر بحث په ور سره کوي احساس سب تاسو تارکلی خغلاس وایم ډیر مننه چې وخت مورکړه او په ستودیو کې را سره راځي استه ډیر مننه راي خان سب تاسو د افغانستان د ملر یو درنور دن کوタニکیل او سلامونه وړاندې کوم ګور دی ودانقدر من احساس پیل په پردی پختنه باندې وکړو د صنعتکارانو وضعیت اوس په افغانستان کې څړول دی بل خصوص لکلچ د افغانستان اسلامي امارت پر هواد باندې حاکم شوی دی منه نه پرتل شوک چې د اسلامي امارت پر تل سره د صنعت وضعیت مخ په کې دوډی ځکه چې په افغانستان پا کې وس امن راغلی دی پنګون ته زمينه برابر شوې ده د صنعتکارانو مالي ځاني امنیت ټول خوندې <تصفح> دی کله چې د انسان امنیت خوندوي کله چې یو انسان په امن کې وي هغه کولای شي کار وکړي هغه کولای شي پرمختګ وکړي هغه کولای شي څنګهونه وکړي هغه کولای شي نور ژوندان ته د کار زمينه برابر کړي نو الحمدلله د اسلامي مراد پر택 سره چې کله په افغانستان کې امن راغی زمونږ هوا ډول څنګهونه تلولو شوې دی حغا کاسان او حغا صنعتکارانو چې دوی دلته فابریکه جوړې کړې دي دوی نور هم لیواله شول تر څو غوړي د خپلې فابریکه زیات کړي ا سمره پنګونه چې دوی کړي دا دوی نور هم د لیواله دي چې دوی خپلې پنګه زیات کړي خپل تولیدات زیات کړي خپل کاروبار ته پرمختګ ورکړي نو ویلا شوه چې د اسلامي مراد پر ټاک سره الحمدلله د صنعت وزيات خوشوي دی فابریکو چاته شوی دی فابریکو کې ځوانان تر کار زمينه برابر را شوی, شوی دی تولیدات مدر شوی دی خو تولیدات معلبته با کیفیت تولیدات مونږ په افغانستان کې تقریبا 1400 قلم تولیدات لرو په تیر کلو کې د غار کام څلور شپې ته کلمه و اوس الحمدلله مونږ 1400 قلم با کیفیت تولیدات لرو چې د هواد ګوډ کوټه رسيږي حتی مونږ بهرنیو هوادونو ته هم صادرات لرو د ډیر د خوشاله ایجادي مخه بچین لنور بهنه هو د نسخه مونږ دلته هغې ته کی راوړل دلته به راوړل هغه به بکیاپیتو یا بل وخت خطیرو یا بل تغه وخت تولد شي وچه دلته افغانستان درورستله وخت به تیر شو نو دکاندارانو نور خلک مجبور وچه هغه غوپلری خلک باندې خلکو ته ډیر زیان نړه وله ځکه هر هغه څه چې ته وخت تیر شي ا انسان بدن ته zarar رسوي نووس د تیرو کل نه پرتلوس په افغانستان الحمدلله صنعت وزيات کې شوای دی د بهرنیو توکو په ځای خپل داخلي تولیدات هر سال ډیر مننهقدر من احساس سي د صنعتکارانو ټولنه لاس تراوړنه کوي په دغه ورسته یو کې تاسو د ټولنه مهم لاس تراوړنه د هیوا دوله سود فابریکو لپاره سي مننه د سندکارانو ټولنه یوه غیر دولتي ټولنه ده تلهات زکړي چې د حکومت او سندکار ترمنځ اړوخته نکړي دا د ميلاد د دولت او سندکار ترمنځ دی وپل حیثیت لري او تله د سندکارانو ستونزه تر مسولینو پر رسول دي مونږه هڅه کوي چې په د سندکارانو ستونزه پر وخت تر مسولینو پر د حل په مخه ورسو الحمدلله منګ ته هر صنعتکار هر استونز د اسلامي مورت تمصولینو پر رسواله دوی مونږ ته که په هغه دقه غستون نه دل کړي خودوم را ډاډه راکړم چې مونږه صرف ساده مطمئن شو چې پنه دې راتونکې به د غستونز هرشي نو د صنعتکارونو ټول استونز تر څه د نه صنعتکارونو ټول نه یو له اهداف څخه یعنی تاسو په خپل مخه وحدا په کې کامیاب شوي استه دقیقاً کله چې یو څوک کامیاب نشي نو هرڅولنه هر نهاد دغه فعالیت نش کولای د صنعتکارانو ټولنه لاته ورو شلو کولنو رئیس په سناتي پارکونو پا کې فعالیت کوي او د صنعتکارانو ډیر ستونزو ترې رسیدګي کړي ده هغه کدی پارک پړوي هغه د مزکه پړوي یعنی د مزکه پړک تاسو نه پښتنه وکړي نو مزکه صنعتکاران ته نه دا ورکل دی نا شوې دا څنګه ستونزه ترې رسیدګي شوه یعنی مونږ د صنعتکارانو غاړه تر چرواکو پر, پر مسئولې دي تر مسئولینو پر مر مسئولې دي د مزه کې د نشټون او د صنعتکارانو په دې برخه کې بد حالت د موټول مسولون ته توضيحات واضح کړي دي مسولون مراد یې خبر کړي دي مونږ تر داړه کړ چې مزګه به هم ورکړي صنعتکاران ته هغه پوموم چې هغه سنون چې مونږ له دوی دو سره شریک کړي دي ان شاء الله د هلكدو ډاډۍ راکړي بل قدرمن احساس دی د صنعتکارانو لپاره اوس مهال څومره زمينه برابره شوه د تر څو په افغانستان کې پنګون ووکړو پنګون ته ځړخه کړي د مپو نظر په افغانستان کې وځي صنعتکاران لپاره سل فیصد د زمينه برابرې شي وي چې د دې دل طنګونه وکړي او صنعتکاران هم له ولدي چې په افغانستان کې پنګونه تزرخه کړي مکه هم دوی له ولو ځکه دامو وطن دی دامو کور دی دام هوا دی د هوا پر مختګ د ځان پر مختګ د ځان پر مختګ د هوا پر مختګ د کله چې هوا پر مختګ کبي حالت ځوانان ته د کار زمينه برابرېږي زمونځوانان چې کله په کار وګمارل شي دوی بهرنی هوا دونه ته دtag مخ نه ول کیږي اوستاس فکر وکي چې پاپغانستان کې د فابریکو و زیات مخ کې مونږه 1500 فابریکل لري له اوس دغه فابریکو و زیات 6000 1500 تل ور شوې دي mm -hmm. مخ کې کلنو کې مخ کې موادونه وکا چې مونږه څلور شپه په تقلبه مواد تهواد تولید لرلو او زه غارکام یو څلور تل ور شوې دي نو الحمدللہ مونږه په ډاډه ویلای شو چې په ونسان کې اوس پنګاوله خزامینه برابر شوې ده او مونږه هټه بهراني افغان پنګاوله ته پیغامونه پریخي دوی ته محوالونه ورکوړي د اسلامي امارات همجمندې په دې برخه کې مونږ سره ناشته کوي دغه افغان بهراني پنګاول شې په نورو ملکونو کې پنګونه کوي دوی دراشدلته خپل هوا ته پنګې راوړي خپل هوا ته سرمایې راوړي خپل هوا ته کار وکړي خپل هوا ته کې خدمت وکړي دویته د هر ډول امکاناتو زمينه برابر شوې د دوی مال د دوی ځان د دوی سر ټول خوند دي هیڅ نوستون زبدوته نه جوړيږي نو دغه کار کړل د بهرنۍ پنګوال لپاره هم یو غټ پيرام کېدل شي والحمدالله مونږ ډیر بس بهرنۍ پنګوال لرو په افغانستان کې دوی خپل پنګره وړي دا نه یوازې بهرنۍ افغان پنګوال چې په بهر کې پنګونه کوي دا بلکې د بهرنوی هوا د نړۍ په افغانستان کې پنګاونا کوي د تفابری کی جوړوي مثلا مونږ د چین هوا د متبالارو د اسا پا ملال په صنعتي پارکونو کې فابریکه لري مثلا مونږ د ترکی هوا د اتبالارو چې دغه غټي غټي فابریکه لري دغه پنګاونا کوي نو دوی چناي هم راځي ইরاني هم راځي مثلا سب مدمح کېلته ون دارتون په باغی بالاکه ان ترکانتل ورتلکه یو ايراني صنعتکار راغل دلته جواز وخته عمله متاسينه سو مودورس ته برازیل دلته با ملن فعالیت شروع کوي ترڅنګ ايراني بغړی چنايي هتا دي نورو نورو مملکت صنعتکاران راضي دلته جړخ کوي نو چې زدا سي وام چې کلب بحرنيان د بحرنوي هوادن او اعتبار راضي دلته پنګونه کوي نو د خپل افغانستان خلک ولرانه چې مونږ له دوی څخه جدي غوښتنه کوو چې دمره ټوله دروازې تاسو پر مخلاص دي په وخت به تاسو ستونې ترلاسه د دقیقې نوراښي دلته پنګونه وکړي خپل هغه سرمایې تاسو به بهر کې مصرف کوي راشدل تیرا وړي هم په موطان پر مختګ وکړي هم به الله تعالی درزن خوشاله شوی او هم به د دې هواد بچیان ته د کار زمينه برابر شي دا چې په خپل هواډ کې کار وکي هم با آرام وي هم با ډاډه وي هم په خپل خدمت څخه وندخلې او هم په پیسې ګټي نو زه مطمئن يم چې په نږدې وخت کې به په نږدې کله کې په افغانستان د نړۍ د سیالان سیال شي بل قدرمن احساس دی د صنعت برخې ته کتام شو صنعت یا صنعتکاران اوس مهال چې فابری کیلر او په افغانستان کې پنګونه کړی ده د افغانستان پر اقتصادي وضعیت باندې څومره تاثیر پر بسل شي ورسناعت دی هوا په پرمختګ کې ډیر مهم رول لري صنعت دی هوا د دملادي ترهه شت لري کله چې د یو هوا صنعت جوړ شو هغه هوا پرمختک کوي د هغه هوا د اقتصاد پرمختک کوي د هغه هوا اقتصادي منابې په خو باندې دري کې کله چې اقتصادي پرمختګ رامنځته شي هواد جوړيږي نو صنعت د هواد د آبادی بنسټ بلل کیږي مونږه تل د اسلامي مردمسولون ته چې کله جلسې ورسره نو کله لویزره کینو دوی ته مودا پیغام ورکړي او دوی ته مودا ویلي دي دوی ته اوس ثابت شوې هم ده چې کواړ هواد مآبات شي کواړ چې هواد مو د نړی سره سیال شي کواړ چې هواد مو د سیالال نو سیال شي تا سو په صنعت باندې فوکس وکې تا سو د صنعتکارانو ستونزې حل کې تا سو دلته پنګوال ته زمينه برابر کې تا سو د پنګوالو خند پوڑان د شتخړندونه لمنځه یوسې نو صنعت د هوا په باره کې ډیر مهم رول لري الحمدلله مونږ دلته پوبجی کې لرو الحمدلله مونږ دلته زمون هوا دالو نور هم پنګونه شروع کړي د هر ورځ مونږ د سلګونو او لسګونو او یوګونو فابریکو د افتیتاشه ایدان یو نو مسؤلین د اسلامي مرت هم خوشاله دي او هم هود لري او هم به ان شاء الله ستونز په وخت حل کوي ځکه دوی ویلي چې مونږ د اسلامي متمسلین تل د خبره کوي چې مونږ د ملت خادمان یو موندام ځاننه بولې چې مونږه پټاس باندې امرین یو یپټاس باندې مسؤلین یو نه مونږه د تاسو خادمان یو نو چې کله دوی په جال څوک د خبره کوي دوی به حتمی د ملت خدمت کوي حکومتونه د ملتونه استازي دي چې ملت نوی حکومت نشته بل او د حکومت مسؤلیت داده چې دوی به ملت تاسو ته برابر راووي خصوصا د رپو کسب د صنعت باندې کوي ځکه صنعت دی هوا ته باندې سټ دي بل قدرمن احساس یې هي... مه مالتہ څمودا وراندې هم یو مرکه کړي و چې په غو کې تاسو د دېستونزو په تړه ویلي و چې د صنعتکارانو یو لمو مهم مستوند څخه د برېخنا ستونزې ده زغړم په وختم د پخوا په پارتله د برېخنا ستونزې اوس مهال څومره حل شوه ده ډېر مننه رايحان صاحب برېخنا د توليدي فابریکو لپاره د انسان پوجې د ساه په شان اهمیت لري کله <سؤال> چې د انسان پوجت کې ساوی انسان ژوند دی او کله چې سانه انسان مړ دی هم دغه څه کله چې تولیدي فابریکو کې برېښنا موجود وي فابریکو به چالان دي وي تولیدات به مزيات وی ځوانان د پدکار زمينه برابر وي نو د تولیدي فابریکو لپاره برېښنا ډیر ځاتا مهمه ده خو متاسفانه په تیر کلنو کې د برېښنا لارخصانت قرارونو سخت زیانونه ولیدل چې د ن جبران کې دوه د لپاره دوی هم ډیر خپه خو صح کول دا چې په ورمنسان کې د آبادی کال دی د خدای جلجل رحمتونه دی بارانونه دی مونږ په هر ځای کې وبښتا دندونه مو سندونه مو لوبوس خړاک دی تر دې دمه پوري تر دې نن نټې د کال لپل خطروسه پوري مونږه چلور وساته برښنالرو هله دا چې دغه برښنه هم دغه سه دوام وکړي او د وړي پر رسیدو سره په ګرمۍ کې منګه د دي برخنا له ډیر کم بوت سره مخ نه شو چې خدای مکه صنعتکاران بیا مایوس شي اوس الحمدلله په برخین په فابریکو کې مسلو 700 برخنا دا او په کافي اندازه تولیدات روان دي او صنعتکاران ډیر خوشاله دي الا <تصفح> <تصفح> من دي دادا منګه هیل لرو چې پراتون کې د ګرمې په موسم کې هم برخنا هم د غسیو وسي بل د مسؤلینو سره مخبري کړي دي ترڅو د وړي پر رسیدو سره یا د ګرمې هوا پر رسیدو سره ستاسو برخنات څلور وستات خړه کمن شي د دا غو ډاچ ستات سره دوی هر وخت منتظر به کړای دی کوم مثال 13 کلونه ورکو شکل به برخنا ستونز شو نو مونږه به حتمانه د برخناریا ستلمون سره بار بار هڅه دې وړځار وخت نه ست کول او دوی ته مل چی ګوري صنعت فلج شو کوشش وکي برخناو ورکړي د دې فابريکو ته نو دا شته اته مننه شته مونږ سره خبرې کړي دي دوی هم وایي چې چیرته او ب کمینه شوي او مګوانډي هوت موږ باندې برښنا کوم نه کړ ان شاء الله موږ به کافی اندزه پبلیک ته برښنا ورکوو زخت از ته مننه دا فنستان د میلرډر ورو درن اور دونکو د خبرونه په دې برخه کې ولنډه د ماخله د میروسه بيته راګرزو محترم احساسیب زموږ سره شته د صنعتکارانو د ټولنې اړوند ورسره بحث کوو بیا را را هم خره خلاصقدر من اوریدونکو تاسو دم غړې د با سوشن خبرونه او ری په خبرونه کې راسره د صنعتکارانو ټولنې ویاند خغلې احسان الله احساس په شدې چې مخکې مهم ورسره پډې راي موضوع خبرې وکړي لا هوم دوام لري احساس بیا هم هر کله درته وای ما غوړم پوښتتم تاسو ستونزې یاد کړلې چې کومې ستونزې اوسه حال شته دي او کومې په خواوې او څومره اوس حل شې ودي بلې پوښتنه مهمه پوښتنه ده د صنعتکارانو ټولنې ا د وایان په هیڅ کاراته وای اوس د صنعت په برخه کې تولیدات څومره زیات شوي دی او څه هیلمندشته د پراتلون کې کې ډیر مننه راهم سمحکمه تست دا نو کچپټرو کلن کې موږ څلور زره 15000 فابریکلر له اوس 6000 1500 فابریکلر پټیرو کلن کې زمونږ تولیدات څلور شپږ کلمې و 44 کلمې تولیدات لرو نو تاسو فکر کوی چې دا زیات ولای نه دی <laughs> من غتاس ټول د شهيدانو چې هر ورځ مونږه دی فابریکو دی لوی لوی فابریکو <laughs> دی چې تا شهيدانی نو الحمدلله فابريکه ډېر زیات پسته کیږي صنعت خلق ډېر لواله دي چې تل پنګونه وکړي او ترڅنګ ځوانان ډېر په کار باندې مستر پکیږي نو هیلماندی هم دغشتد چې لدی نور هم مونږه په افغانستان کې فابريکې ډېر ورلرول لدی نور هم ځوانان ته د کار زمينه په دکوله کې ام راستو شيخو ک لګنور زمينه سازي همو شي دولت لدوري دولت سلبه صدا اطمینان راکړی او ډاډي راکړی خو په دې اله چې همغه سې لکه وښ چرواندی همغه سې د بهر روان وو شي تر څو زمون نور پنګول هم ځکه کې دلته پنګونه نور زیاته کړي او هغه افغان پنګول چې بهرنه هوونه کوي پنګونه کړي دوی هم ځکه کې چې افغانستان ته دولت فابریک جوړې کړې د ریډل د ځوانان لپاره د کار زمینی برابرې کړې د تولیدات وکړې او د افغانستان د پرمختګ لپاره ګامونه واخلې بل څو ورځې وړاندې کارګرونه نړیوال اوراس هم وسی پدې راي هیوادونو کې ول مانځل شو بل خوشپا افغانستان کې هم ول مانځل شو لا تاسو د کارګرو خبره وکړه څومره کارګر په دغه صنعتي پارکونو صنعتي فابریکو کې په کار باندې وخت کم زیات منه نرهان صاحب ملیون نه هو لاند مثال بز د پارک صنعتي پلی چرخي دار کم چلتا شاوخه 1500 وتیا فابریکه پتیر کول نو کې وین اوس څو فابریکې نور هم زیات شولې کله چې برښنا موجوده وي د صنعت کاران پرانستون ژوندوی خندونه نوي نو 5000 رکسانو پتیر کال کې په دغه فابریکو کې فعالیت کاو 5000 رکسانو ته د کار زمينه برابر شي وو اوس چې الحمدلله نوره فابریکه هم جوړ شوې دي مثلا د ملي شفا فارماسيوتیکل فابریکا چې 13 ورځې ابتداء شو <تصفح> درې نیم سو کسان ته په مستقیم ډول د کار زمينه برابر کړيده او د مسولینو په وینا چې په سلهاو سلهاو کسان ته مو په غیر مستقیم ډول د کار زمينه برابر کړيده نو تاسو فکر وکئ چې په 50000 فابریکو کې په 50000 کسان ته د کار زمينه برابر وي آیا په شپږ نیم زره فابریکو کې به مليونه کسان ته د کار زمينه نوي برابره؟ تب <تصفح> ان چې مليونه کسان ته په دې برخ کې په صنعت کې د کار زمينه برابر شي ده خو یو بل مهمه خبر چې تلې مونږ په باسون کې دا ونه کوي چې تلې مونږ وایو کچیر ته پانګونه ډېریږي زمونږ ځوانان ورسره ډېر په کار باندې بخښت کېږي کچیر ته تولیدي فابریکې ډېریږي د فقرو په وزنې مخ نه ول کېږي کچیر ته افغان خلق یا افغان پانګوال دلته پانګونه کوي هواډمو د پرمختګ په لور باندې دي نو له مندي دغه د لکڅنګ چې اوس پیلان زمونږه هواډوالو دلته د پنګونې په پا برخه کار شروع کړي دي دلته د تولیدي فابریکو په برخه کې فعالیت شروع کړي دي دلته تولیدي فابریکي جوړوي او دی دوی دوی ډېر فوکس هم هم دغه چې خپل پنګون ډېر کړی نو مسؤلین هم باید ورته توجه وکړي احساسه محترم اوس مال افغانستان حکومت برخه کې د تولید په برخه کې پرځان بسیا ش웨 باید مثلا غڅدې چې افغانستان اوس ورته زارات نه لري تر څو لنوره هوادونې څخه افغانستان ته راوړت کړي بلکې په افغانستان کې د افغانانو فابریکې یا بل خصوص د صنعتکارانو ا ماغه بارخه ته کار کړی دی او دومره تولید لري چې په افغانستان په ماغه بارخه کې پر ځان بسیا کړي منه رایحان صاحب یو څلور کلم مواد نمونه کوم تاسو اخلو د ډیر وخت دغه یو څلور کلم مواد چې کوم تولیدي یعنی دغه کول شه افغانستان پر ځان بسیا کړی چې هم دغه کلم مواد نور له نورو هیودونو څخه وارد نشي رایحان صاحب مونږ الحمدلله په افغانستان کې ډیر تکړه پنګوالو رکو چیرته د اسلامي مره مسؤل د بیل مسل تولیدات طرفه لور کړي بهرنی ته تولیدات ته جذابه ورنکړي حتمًا به دوی کار کوي او د افغانستان پر به کفي کیږي مونږ وس پهلن Uh, مثلا د پاپوش په برخه کې د بوتو <متنقل> چبلکو برخه خود کفایو د رنگ پورک خود کفایو د دوا په برخه کې خود کفایو د درمل دوایي جوړيګي سیرون جوړيګي مثال نور غوڅه قلم یو څو قلمو کې په ځان باندې پر ځان بسیاو یعنی یو څو قلم نه دي یو وازه دغه د ملي شفا په پارماسټیکل فابریکا کې څلور وشو قلم سیرون تولید کړي چغه زرقی سرونه ووڅره که د تیبيست له غونې دي یعنی څلور شکلمې چې په یوه فابریکه کې درې تاسو فکر وکئ چې په هر نورو فابریکو کې په ونسن کې مونږ په 100 له 100 دارو درمل فابریکې لرو د بصو کلمې په خیرخانه سره نګدي دلته یوه فابریکا ده د سنو فرمه پنامه تیر کال غالباً 2 میاشتې مخکې درې میاشتې مخکې په تاسو وا نو غو 20 کلمې مختلفو نوع ته تولیدات لره ویمون په دې برق کې کوله شوت الهوا ته دواور سويچغه شربت او ګولې نور ډېر رقم ته توکي و چې دوی تولیدول نو څه فکر کاوه چې په دې برق کې چې مونږه تولیدات لرو نه بوخت کېفه حتمان خود کېفو یو هاو هر فابريک دې هر فابريک هم مسئول چ دوی تولیدات کوي دوی وایي چې کچیرته د بیل مسل تولیداتو هغه ټو تو کې چې مونږ دلته تولید لرو او د بهر راوړید نشي مونږ جمنيو چې په هر وخت کې د افغانستان ټول خلکو ته د ذرات باندې د خپل تولیدات ورسې نو ان شاء الله په دې هله چې د اسلامي مسولین په بل مسل تولیدات باندې طرفه لوراکړي تر څو مخاوني ورشي او دلته د منګونې په برخه کې نور هم کار وشي د افغانستان ګډ ګډ داخلي تولیدات ورسې او اوس چې د افغانستان ګډ ګډ تخپل داخلي تولیدات لرو واغره سیږي د افغانستان خپل تولیدات بخرنوي خو دونه ته هم صادرات لري هغه کم مواد شت نه شته بالکل ډیر شاید چې اوس موږ بهرنوي هوادون ته صادراتل مثلا زعفران دي قالین دي هم د دوا چې تر ورځې فابریکای پیټه شو ده اوس عربي هوادون ته صادرات لري په خپله کافی اندازم موږ بهرنوي هوادون ته هم صادرات لري کیفیت تر ډول ده کلاچ دي د یو ټابليټ تولید یادې تولیدات تولید تو کوی 5 خنې وی هرغه بهرنوی هوادونو کې لمرایم مقام غټل شي زمید... بغیر له زفران چې د لمرایم مقام غټل نور کوم مواد مقام... ته مونږ قاله نه تي زمونږ لاسې صنایې دي دا چې کلاب نړیوالو نن درتونونه کې تاس پختنه <تصفح> وکي چې بهرنوی هوادونو کې یو نن درتون جوړیږي هله ته د افغانستان تولیدات نندار ته خول کیږي دومره بهرنیان ورتلوالوي چې حد نلري انداز <applause> نه لري نو الحمدلله په نړیوالو بازارونو کې هم افغان ټوکلمړی مقام غټل او په ځای خپل کړای دی نو مونږ ډاډه یو چې افغاني تولیدات بکای پیا تدې حتی په نړیوالو مارکیټونو کې هم دوی ځنګړی ځای لري بل د نندار تور خبر هم وکړ اساس د خبرونه ورسته شیبه هم د یوټیوب بلند بلند پښتنې بنور هم لته خو لرو نندار تونونه د صنعتکارانو د تولید په برخه کې څومره مهم رول لري شي او خپل د صنعتکارانو ټولنه کوم نن دارتون په نظر کې نیولایي هم ایجاد کړي ډیر منن نقل چې په ده دهواد پکا چنندارتون نه جوړیږي زمونږ مشران د مسولون سره د داخلي دو سره په تماس کې وي نن دارتون د دا دهواد ده د ده داخلي تولیدات لپاره د ملاتړ بازار موندنه او خلکو ته د داخلي تولیدات معرفي کول په برخه کې ډیر مهم تمه ده له شي کله چې یو نندارتون جوړیږي په تولیدات نن دار ته کېدونکي له هغه څخه په سلګو نظرګونه کسان د هواد له ګوډ ګوډ خلیده نه کوي کله چې لدنه کبون تولیدات ګوري کله چې ولدل وروسته دوی پیګی چې الحمدلله مونږه دا تولید لروم زتاستو مثال درکم کله چې وخت هم کم وي راځه مېرباني تر کال منکابل د نړیوالو نندارتون مرکز کې نندارتون درلود د بدخشان څخه یو کس راغله او مونږ دلته د رنگ په برخه کې هميور فەڵەڵار له دې دوستانو هلته زوی دوه کې کینستم د کس رغه ودا afghanistan تولیدتي <تصفح> موږ ورته چې د پونستون کې جوړي حیران شو چې ګورم ما خو تر اوسه پوره د څه نوولې لې په afghanistan کې دمره مهم توکي تولید شي او د دې نه ورسته وې زمنا کوم ما ورته ما آيته دغه تولیدي توکي چې ولې د afghanistan تولیدات ته ووځ دې برنوي هوادونو تولیدات استعمال کړی بهرني ټوکی د ولچ لاس راک ما ورته لاس ورکړوه چې زه نور بهرني ټوکی نه استفاده کوم نن له بهرني ټوکو څخه په هیڅ صورت استفاده نه کوم زه کوي ا دېغه ټوکو هغه یو عم کا سو د مې کړ د فکر ورسره دغه ټوکی کزه واخلم د مې پیسو به دغه صنعتکار د فابریکه مسول خامواد براوړي مم مثلا نور دارتیا وړ ضروري شون بروري د تل په مصر پرسی کې وکړه چې د تل په مصر پرسی کې د مواد هواد به چا د کار زمينه برابرۍ کې د مګ تولیدات پر مختک کوي نو دیو عام کسه چې د مفکره نو نندات... و نو څه فکر کوی چې نن د نن مهم نه دی چې تر نن دورتون نه وای دغه بدخښانی ملګری به دغه کسب چې ته د توکلی دی لګو نو دا چې د توکو وینی داسنه چې وای دای دلته په دې باندې خلاص نه دادي مثلا بدخشان ته دزي دوستانو سره کيندي دزي ملګريو سره کيندي دزي خلکو سره کيني غوته دپيغام رسوي چغور موږ دغه ست توليدات لرو نه وځ درنګ په برخه بلکې دا چې وګرځي <تصفح> دو ډېر سي ولیدل مچ موټر وسه پر يعني ذهن تصور ممنه کولی موږ د افغانستان کې دومره توليدات ولرو دومره شان دلته تولید شي ته خو د افغانستان خوري نور هوا دن ډېر پرمختګ کړای دی موږ ورته چور را تاسو له وګرځي څلګ د پیغام خال کو ته ورسوي چې ګورم افغانانوس پر ډیرای برق کې خود کې فشو وای دی خو په دې اړه موږ تل له هوا دوال څخه وختونه کړی دا بیا هم له هوا دوال څخه وختونه کوي چې درنو هوا دوالو تاثره شي خپل داخلي تولیدات څخه استفاده وکړي تاسو د تجوبي په شکل باندې یو د خپل داخلي تولیدات وو کاروي کوم <تصفح> خوخ نشول دنه <كش> زه د مواد ځای او ادرس معلوم دی زه مسؤول یم هر څه چې اخره افغان تولیدات کوم خو خاښ نه شول راشه چې زه مبرت خپل پیسې درتدار کم ان دا زو تولیدات من اور کوم کارغه ترکي د ماوازوري لمړای د تجربه په شکل وی ازموي ان شاء الله زه من اندر کوم چې په هېڅ صورت په بهراني توګه ونه کاروي افغاني تولیدات ډېر بکای پات دي په هر ا برخ کې مون تولید لرو نو خدای دې وکړي چې دیسلام مې مره ما مسولین هم خپل ټولو دولتي اداراتو کې د داخلي تولیدات دا څخه استفاده وکړي بل د ریاست الوزاره اقتصادي مرستيال څو ځله امده خبره کړې ده چې ټوله دولتي او ای اماراتی د ری کغه ملکیوي کې نظامي مکلف دي تر څو ل خپل داخلي تولیدات څخه استفاده وکړي په دې اړه د اسلامي امارات امیرالمؤمنین شیخ صاحب هم پرمان ټول دولتي ادارات تلللو چې تاسو په ادارات کې خپل داخلي تولیدات څخه استفاده کاوی د پرسترونه د منځه د اسلامي امارات تپان اه... یعنی ګور د اسلامي امارات رهبر د اسلامي امارت امیر شیخ صاحب سناد کاران اقتصادي مجاهدين خطاب کړيدي <تصفح> دوی ته په هر پیغام کې ویلي چې تاسو د مو اقتصادي مجاهدين يې زکه تاسو د هواد لپاره کار کوئ تاسو د وطن د بچان لپاره کار کوئ تاسو د وطن د اباده پرمختګ لپاره کار کوئ نو چې دومره ورته مهم شول هله ده چې بیا هم ټول دولتي او غیر دولتي ادارات ته مکتوبونه واسطه ول شي تر څو په ادارات کې د داخلي تولیدات څخه استفاده وشي کور ودان یو <تصفح> ورستۍ پختنه بلا هم لارم د افغانستان اوس محل پر تولیدي برخه کې د ګلسیخ پرنامه باندې هم تولیدات لري چې بهرنوي هوادونو ته هم صادريږي او په دې برخه کې ډیره پنګونه هم شوې ده زه غوړم پختنه ولا رما خام مواد مثلا ګلسیخته وس په کاريږي د اوس محل هم لا بهرنوي هوادونو څخه وريده وي کپ افغانستان کې ډیري خام مواد پیدا کېږي مننه په افغانستان کې تقریبا د 12 د بشپړ خو کې موږ د اوسپن ویل کوله فابریکه لره بله هغه چې سیخ ګول تولیدوي د دې لپاره خامو ټول الحمدلله په افغانستان کې پیدا کیږي زړه اوسپن زوبکوي د غوڅ خه سیخ جوړوي د غوڅ انګلارن جوړوي د غوڅ ګارډر جوړوي نو د اوسپن د لپاره د ګاردر م... او د پرټول مواد په داخل د پونستان کې پیدا کیږي کی خاموادي هغه ځړه وسپنه د ټولوي او پابریکو توري الته ځوب کیږي کی ورسره تخصیص جوړیږي نورې فابریکي سره ډول نورې فابریکي هم د تش په برخه کې وسپنه په برخه کې نه مسمده خاموادو په برخه خاموادو په برخه کې اکثریت مواد مونږ د بحر څخه ورورېدوه وو مثلاً د کین څخه دی ران څخه دی پی دیو کوم کوم مواد چې غنمو نه مزدان دي مونږ دیغه چپلکو برخه کې مثالن د پیو رزان او مثلا د د رنګ په برخه کې د پیو رزان او دغه سنور مواد چې غمو له بهرنیو وډن څخه ورده او په افغانستان کې پیدا کیږي لمدیشتا چې د هر سکتور دی په پا افغانستان کې د خام مواد په برخه هم جوري زخت ازاتمانه کور ودان خدایمن حساس چې برخه مو را سره وخت له پرسته یو کې کوم مهم څمانوي پختل تاسو <تصفح> غواړل ورډونکو سره شریک کړئ مېرباني پیغام هم او دره مننه زبیا هم د تاکید پرول ټول هوادول ته دا پیغام لرم چې تاسو راشه خپل داخلي ټوکڅه استفاده دا وکړي چې په دې سره به مو ځوانان ته د خرځمینه پیدا کړي پنګوال منتشوي کړي کاري پرستهونه زیاتې او هواد مو د بساینه پرور هواد مو د پرمختګ پرور باندېږي زه څخه زړه مننه کوم ورو دان چې برخه را سره وسته دا فونستان د میدیا رادیو ډیرو درن اوریدونکو دا ودی بحث او شنې خبرونه چې راسره وامه وری زله لته سم ډیره مننه چې تر دې مهاله راسره تم پاتې وای تر بیا چې تاسو برنه حضور کې از ریګو پلو به خون کې خدای مسپارو خپخته او خیچاره